هغه تیاری دار چې واقعي مسلا مونږ کوي ګوره مونږ د جهاد تیاری ده او چې مونږ د جهاد تیاری نه نو فرعون به په بنی اسرائیل باندې مونږونه نه بندولې فرعون په دې باندې پوهېدو چې دا مونږونه چې دی کوي دی کې چل ګوره ابو لهب هم په دې باندې پوهېدو ابو جهل هم په دې پوهېدو ته خبرې ده هغه سړی نه چې زما بنده ځان له مونږ کوي نو دی بندی نو دے مانا دارا چی زان با تا تیارو نو بیا با حال پر سڑی ورزو دا مانا خونا رجی بس اسو دکے گا خوبو نا کوا بیا با یو خراشی نا ارے مانا دارا چی موقع تا انتظار کوا دا موقع پا تلاش کی اسے گا زان ور تا مضبوط کا گورا چی دا کمزور ہے وقت کم یو را روان دے دا کمزور ہے پہلو کم یو دے چی پا دا سے وقت پی گزارو کے چی دا دیر کمزور ہے اس تا دیر کم وسائل استعمال شی اس تا دیر غلبی امکانات زیادی نو دلتا قرآن داغل چی خلقو وی چی منگ پا دی ورزو جواب اولا ورکو اللہ تعالی ورطا وی چی گورا نا کفو آئی دیا کم دا لاسونم را بن کے نو چی لاسونم را بن کے نو تیاری شروع کے اگا تیاری دار چی واقعی مسولا منز کوئے گورا منز دا جہاد تیاری دا منز دا جہاد تیاری دا او چی منز دا جہاد تیاری نوئے نو فرعون با پا بن اسرائیل بانی منزونا نبند والے فرعون پا دے بانے پویدو چی دا منزون چی دی کئی دے کے چل دے گورا ابو لہب ہم پا دے بانے پویدو ابو جہل ہم پا دے پویدو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی پا مکم عظمہ کی منز کہو نتا تا پتا دا کنا بلکولا اولنے سورت سور العلق دا دے پا دے آخر ہے سکے سوئی ارائیت اللذی ینہا عبدا اذا صلا تخبری دا غسرینا چی زمان بندزان لمنز کی نو دے بندی دا ابو جہلو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام بالکل در ابتدائی دور کے چلا غد مکی سورتوں ہم تول نو راغل مدنی سورتوں او جہاد او اقامت دین او غلبہ او قتال او جنگونا او سرونا وال دا خبر پکلا نہ وے ہجرت او جہاد پکلا نہ ہو صرف دا جی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا بیت اللہ کے جان لمونز کو نچے منز کو نا ابو جہل ورتوی چ کہ دا کار دے بیاو کو نہ پر اسٹ بدل اخ پکے دا مودا دا اسٹ بدل پر مکہ پوری عمر روڑن اللہ تعالیٰ دا غی خبر ہوکا وی ارائیت اللذی ینہا عبدن اذا سوالا تی خبری دا غی سرینہ چی زمان دا بندہ صرف زان لمونز کیم دے نپری دیوتا فرعونیان ہم دا سے ہوکر رستو آیت کی دارا جی چی فرعون لگے دلے ہو دا بنی اسرائیل جماعتوں نے بن کری ہو نو موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ وحی ہوکرا چی ان تبوآ لقومکما بمصر بیوتا وجعلوا بيوتكم قبلة واقيموا الصلاة خير دے بجماعتوں کے منبرے دی کورونا کی منزلہ او کے سکورونا مرکزوں کے او پا کورونا کی منزلہ شروع کے کیا خلق تہ پتہ ہی جدا مرکزوں دے نماز دے محلہ کے دا کور دے دل تبراج مکیو دے محلہ کے دا کور دے دل تبراج مکیو خلق چدین اغا بیا نہ برداشت کیدا منز منز او با دشمن پدی پوئی گیا نہ برداشت کیدا نزا کہتا تنویخا کہ تا منز کوا دشمن ستا منز نبرداش کئی ینہا عبدا اذا صلا دا مکفو ایدیکم و اقیم الصلا زکا جدا منز در جہاد تیاری دا فلما کتبا علیہم القتال چکل پدیبا جنگ فرس چوس پہ وردے اذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله بیا پا کدا سی کمزوری خلقو اگر خلقو ندا سی یری دل کدا اللہ نا چی یرا پکاری وقالو ربنا لما کتبت علینا القتال خدا دا فرض جنگ را بانی ولی فرض که لولا اخرتنا الى اجل قریب دا دید پارے نوی بانے خدا وا چی مون پورا تیاری نو دکڑی و قرآن وی چی اصل کدا بانوا زکی چی رست قرآن پسی وی قل متاع الدنیا قلیل پتہ ولا گیدہ جی دا تہ چہ غزا نہ مخ اڑے نو دا پدی وجہ نہ رے جو تیاری نشتا دا پدی وجہ اڑے جے دنیا سر دی مینا دا او مونج رے تما وے چ مونج کا وجہ دا دنیا سر دی مینا کمی گی نہ دا ہو سن وی خلقو دا بس کمزوری خلقو ورنہ حقیقت کی جگہ کم اصل مسلمانان و غی خدا نو کڑی او فریق منهم فریق من یو دل پکرا سی وجہ کمزوری خلق دین دا معلوم شوا چ مونج دا یو ډیر لوی مقصد د پاره تیاری ده د چا موږ د ډیر لوی مقصد د پاره تیاری نه هغه موږ نه کوي
ارمون مقصد نہ بے خبر رشت پسے نور آیا تر تبیا سوچ کوا وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ مُنْ وَحَيُوْكَرَ مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ وَدَا غَرُورَ حَارُونَ عَلَيْهِ السَّلَامُ تَا أَنْ تَبَوَّعَ لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتَا چھے پھر مصر کے دیکھ پل قوم دا پارا سکورونا مقرر کے جمعتون خید الاروان کری دی جمعتون کم نپری دی او کہ لگ پش نور پہ بل انداز کی ورش من تا صبح حیران شے چھ پکم لے کی جماعتن روانہ ولے شیل تے روانہ ای کچ پکم لے کی روانہ ولے نشی کنا ال تے مون جگہ فلسفہ روانہ کی دخل کو پد ماغو کی ال تے داس خلق مقرر کی چھ خلق مون زنا کی پد مون دے فلسفے نے دے خبر ولو لارے ورت بندی کڑی داس سے خلق دے خلق کو بمزگو مسلط کڑی چھ اگے دے مون زو دے قران او دے جماعت داس استعمال ورت پد ماغو کی ورواچی چاہر اسلام دا اصل فکر نہ ڈیر زیات لری او دا چی بزن پویگی پویگی دا خیالی وهم یحسبون انهم یحسنون سمعا در دا خیالی زخو جو خدا ڈیر نزدی ما او زخو رشتیا منز کم او زخو رشتیا تلاوت کم خو آغا بالکل دا پل مقصد نہ ڈیر لری استلل بد دا غمر خبر کافی دا پو خلق دا پار ان تبوئا لقومکما بمصر بیوتا وجعلوا بیوتکم قبلة واقیموا الصلاة من بنا پہ رہے پہ اس حالت کی وبشر المومنین او دا سے مومنان تو زیر ورکا من سے دے دا دا تیارے دا پارا دا دا مسلمانان دا یوالی دا پارا دا دا مسلمانان دا بیدارے دا پارا دا دشمن پہ مقابلہ کی دا اللہ تعالی دا مدد دا حق دار کی دو دا پارا دا استقامت دا پارا پہ سخت کی پہ اسلام مانے دا ٹنگ پاتے کی دو دا پارا دا دیر الویہ کارگر نسخرہ دا نسخرہ دیر زیادہ لیکن چیئے دے فرعون دے ظلم با مقابلہ کے اللہ تعالیٰ دیتا چکا من نسخو خودا اگا منزو پتہ اللہ دے جب منز کے دے دولی خبری شاملی دی اس کے سوک دے ریمون نارا خبر نزدہ کی جب ریمونز کی کم خبر شاملی دے مدد بیا دے دقل چی دے دے پویا پر ایمانی چی دے کے ساتھ دے بیا منز نزدہ کرے فوائل للمسلین دا اسی خکت برکی خدا دین خبر نزدہ دے منز کی واقعی دے دمرا کمالات روجہ خو بکال کے یو لس میاشتو کے یو لسم میاشتو منز کو سارا و ماجی گر و ما خام و ما سوتن دا مسلسل دینا سوک ندی خبر دا دمر مسلسل عبادت دا دمر پا اہمیت بان عبادت دا سی دسی معمولی خبر خونا دا دیکی دا دیر زبردست تیاری دلتا وہ رو دا فرعون با مقابلہ کی دا تورن لوی تیارے منز دا چی شعوری منز